روجو خره ودی کې هیڅ حرج نشته الله تعالی په ډیرو احکامو کې د خپل بندگانو نه تنگسیاله لري کړي او آسانتیا پیرا وستي په سبب د زینو حالتونو او عذرونو چې هغه ته پیش کیږي یو له هغه څخه روجه ده چې څوک په هیر سره روجه وخري دا هغه نه تنگسیاله لري رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې په هیر سره روجه وخړله هغه د خپل روجه پوره کړي زکه چې الله تعالی په هغه باندې خوراک او سخاک وکړ او سږ چې په داسې مرز اخته شي چې دخه کې دوه هیڅ امید نه لري او یا د ډیر بډا والد وژنې پري روج نه ور مشقت وي روج دی اوخري او د هر روجي په بدله کې دی یو مسكين ته خوراک ورکړي بلکې د حيز او د نفاس په زنانه باندې روج خول واجب کړي او کومې دواره او تیورګون کې زنانه په خپل ځان یا په ماشوم باندې وریږي هغه ته هم روج خول جائز دی په خځه او ماشوم باندې د شفقت کولو د وجنه همدارنګه هغه مسافر همروجه خړلې شي په څومره مسافه کې تل موږ قصر کیږي په دې ټورو باندې درمزان در دی میشن ورسته قزایر وډل واجب دی او د هغه ناروخي دخه کېدو امید لري دري حالات دي لومړی حالت چې نو ورته روزنی ول سخت وي او نو ورته کوم zarar رسوي په هغه باندې روزنی ول واجب دی دویم حالت چې روزنی ول ورته مشقت رسوي خو کوم zarar ورته نه رسوي دې لپاره اروجي نه ول مکروه دي دا الله تعالی د رخصت دی و جن ورته روژه خړل او ماته ول جایز دي درېم حالت کله چې هغه ته روژه نیول zarar رسوي دی وخت ورته روژنی ول حرام دي روژه دین نسی